بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ الیکشن اپ ڈیٹ 2024 سرا زیم محمد فہیم۔ تقریباً سلور گھنٹے پس با دغه انتخابی مهم سرتا اورسی او نن ماسخوتن د شپې 12 بجو نه والا تر سبا نه بل سبا سحر 8 بجو پورې اس قسمه مهم با نه چلول کیږي او بیا 8 بجې با ټول دغه پولینګ شروع شي۔ 12 کروڑو نه زیاته د وخت کې دمونږ د پورا پاکستان ووټرز دي او وی با خپل حق را دهی استعمالی او ورترا الیکشن کمیشن لخوا تقریبا 15 کروڑا بیلٹ پیپر ہے دا ټول ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسرز تا اورسیدل ټول آر اوس تا اورسیدل او سبابا دغه دا پولنگ مواد څومره هم پریزائڈنگ آفیسرز دی پولنگ سٹیشنز د پارا اغوی تا ملاویږي او بیا به دا غی نه پس مونږ ګورو چې د صورتحال مخه ترسی او بیا به 8 بجو نه 15 بجو پورې بغیر د وقفې نه دغه پولنگ کیږي۔ یو خدا چې انتخابی مهم سرته اورسیدل دا کمی پولیټیکل پارټ ہے اوس پورې سم متاثر کن انتخابی مهم مونږ تخکاری صوبہ کې هم او وفاق کې هم او بیا دا غی نه پس چې کم دا د الیکشن روزه دا ساينس ته دا به اوس څنګه مینج کیږي دا پولیټیکل پارټیز ډیر کسان د سیوی چغستړي شي مهم ډیر زیات اکسټنسیو چلی او بیا په هغه ورځ باندې هغوی سره بیا پلاننګ نه وي دغه ووټر د کورنر ایستل هغه پولنګ سټیشن ته رسول او بیا دا یقیني کول چې هغه ووټ هم تاسو ته درکړي هلته کې پولنګ ایجنټس کینول بیا هلته بهر خپل کیمپونه برابرول د ووټرز دغه پرچی رسول ولې چې ډیر کسان دا ګیله کوي چې 8300 باندې هغوی ته کم پولنګ سټیشن ښیي ادا غوی نه دی هغوی ته بدل ځای ښیي او چې کم پولنګ سکیمز دې وخت کې امیدوارانو سره شته او وی کومه پرچی ورکوي پرچا بیا له دا 8300 والا اډرس بدل دی نو ډېرې مسلې پکې شته او هغه ورو کنټرول کیږي لګیا دي په دې سره خبره کوو دې وخت کې مونږ سره سټوډیو کې سینئر صحافي او پېښور کې د هم نیوز بیورو چیف طارق وحید صاحب موجود دي۔ طارق صاحب ډېره مهرباني، مننه قیوم خان، شکریہ۔ انتخابی مهم تقریبا سر ترسی، مولانا صاحب اوس په اخرانه جلسه وکي ډی خان کې پنډال سجاو دے ارس برابر دی تا کمی پارٹی تاسو ته لګی چې مهم متاثر کنو؟ یاره ډیر ګران سوال دی ځکه چې فرض کړه د انتخابي عمل دا چې کله نه باقاعده طور شروع شوی ځکه چې یو میاشت ونیو مخکې پورې خو لکه ډیر سیاسي ګوندونه چې کوم مشران هغوی ته هم دا پته نه چې الیکشن کیږي که نه کیږي نه او باقاعده طور چې کله دا خبره پخه شوه چې الیکشن کیږي الیکشن کیږي نو موږ کته دي چې په د خیبر پختونخوا په هکله باندې که خبر وکړو نو زیات متحرکه موږ عوامي نشر پارټي لیدلې ده اوس ورو سره چې کوم دی نو دغه د جمعیت علما اسلام هم خو په هغه کیپیسټي کې په هغه انټینسټي کې هغه جلسي جلوسونه ریلیانې موږ ونه کتلې تاسو ته مولانا خبره وکړې آیا د مولانا جماعت صرف د جنوبي اضلاع دی که تاسو کتلې د 13 هفتې نه هغه لګیا ده په بنو کې په ټانګ کې او په دغه صرف بنو او ډی خان ډیویژن کوهاټ ډیویژن تم راغی دی خو مولانا دغه یو خاص ریجن کې چې کوم دی راکې ها البته ته دغه ووټ بینک شته جلسی جلوسونه خو په هغه دای کې زیات زور پکارې سیاسي جماعتونو ته پر چل تر هغه ووټ کمی او غیر ډیر خلک چې کم دي خپل ځان تر بلل د پاره متوجه کول د پاره کې نو په کار خدا و چې په وادي پېښور کې په دې ریجن کې د جی وای ډیر ټیک ټاک ووټ شته اخی چې تغه جلسه و نه کړو سه پوری مرکزی ریجن والا بلدیاتی انتخابات کې غټ منډیټ هم غټ منډیټ هغه سو هغه نه یو میسج راغلی چې دلته ووټ بینک شته 50% کې شته په مردان کې شته په صوابۍ کې شته قدرت لگ توجور کړی شوی نو لکه پکار وای د جمعیت علما اسلام لپاره چې کوم ووټ بینک ته هغه کې اضافه کول د پاره خلک خپل امیدوارانو ته رابل د پاره پکار چې دی ریجن کې توجور کړی هغه ریجن کې چې الته الریډي د جی وای ټیک ټاک ووټ بینک شته مازه کوم کته دغه چې کوم دی د پی ټی آی د سیلاب نمخ کې دغه ټیک ټاک چې کوم دی پوزیشن ولته خو دغه په شان مختلف محرکات مخه تراغلي دي ځینې ذریعہ خدام و چې مولانا صاحب ته تریټس دي هم دغه وجه ده چې هغه د خپل ریجن نه د خپل ډیسټریکټ نه راوځي هم دا ته یو لیمټډ هغه ګلیم کړي وړي جلسو کې چې زه بار بار ویم چې واحد غالبا چې دا غټ سیاسي لیډر چې دا بار بار وی چې به حالات سازگار نه دي امن او امان مسې دي په بلوچستان کې په خبر پر او خبره کې حقیقت هم شته کارې دي مونږ ته ډېر د سپیخي وشوي چې هغه غیر متوقع دي او وس هم پته نه لګي الله دې کې چې دا انتخابي عمل چې کوم دا په خیر تر سره ورسی خو دړکی خرچات وس هم موجود دي او مولانا صاحب چې کوم دی نو هغه موږ چې ډیر زیرک سیاستدان دي هغه د سیاسي چې کوم نبض دی د پاکستان باغی باندې ډیر جوړ دغه لاس نیسي لاسې په پروت دی هغه چې د ځان په خور کې محدود کړی دی او ډیر محدود په معنا باندې چې کوم دی انتخابي مهم کوي نو دې سوالونه راپورته کیږي اولنې خدا دې چې بي دړکی وته شته مولانا صاحب ته پخپلم شته دا غي کوم قریبي ذریعے دي نو غي سم خبر شي او چې مولانا صاحب ته ډیر شدید دړکی دي او په دغه وجه باندې غي خپل انتخابي مهم ډیر محدود ساتل لري
خو د دې نقصان چې کوم دی به هم جمعیت علما اسلام ته کیږي. څنګه کتلی دي چې په ماضی کې پی ټی آی کې دویم غټ جماعت چې کوم پوزیشن راغلی نو به جمعیت علما اسلام راغلی. خو زه دا ګڼم چې دغه سپیس چې کوم دی د جمعیت علما اسلام د چې کوم خپلې ولې دي یا لږ مړاوي دي دغه سپیس چې کوم دی عوامي نشټ پارټۍ چې کوم دی کافی اده پورې کوشش وکړو منډې تړې ووالې. اگر چې دغه چې کوم سرکل دی سرگرمیانو مرکز چې کوم دی هغه یو خاص ریجن و هغه بس لکه چار صدا مردان سوابی نوخار تمرانله په وړه پیمانه باندې مقامی قیادت چې کوم دی جلسې جلوسونه کړي دي. خو لکه موږ کتلې چې په ځمکه باندې عوامي نشټ پارټۍ خپل په لوکل سطح باندې خو منډې تړې ډېرې وي اوسه پورې لګیا دي تر 12 بجو پر وخت انتخابي مهم پورې سبا هم رواني لګې ډېرې خو بل فهیم خان د دې انتخاباتو چې کومه ډاینامکس موږ وایو د دې چې کومې اشارې دي هغه ولې فهیم هم کنفیوز دی زم کنفیوز یم. وجوهات څه دي؟ یو غټ پولیټیکل پلیئر چې کوم دی یو غټ لوبغاړی چې کوم دی د دې انتخاباتو هغه دغه لاس تړلی شوي دی او پس مخ ورته صادر دی. ٹھیک ده؟ هم دغه وجه ده لکه ما نه چا پوښتنه وکړه چې یاره هغه شانتې سرگرمی نه ښکاري هغه شانتې هله ګله جلسې جلوسان یو رونق به پرې ښار کې جوړو دغه ماحول به جوړو ماحول به جوړو. د هغې بنیادي وجه دا وه چې چون د پی ټی آی سره چې کوم شاه زلمی دي نه هغې به یو هله ګله جوړه کړې یو رونق به جوړ کړو چونکه هغه پارٹی اوس په دې ټایم کې زیر آتاب ده د هغې زیاتره لیډرشپ چې کوم دی یا خو نظر بند دی یا په قید کې دي او چې کوم الیکشن جنگ لګیا دي ناغم په کوم پوزیشن کې دي سو په ضمانتونو باندې ابدل ازما قتل ته حیران وم په دې خبره باندې چې پېښور کې عاصم خان کوم چې د پی ټی آی امیدوار دی پی کې 78 نه تیمور جګړه کامران بنگش اغوی ریلیاں کړي وي په هغې هم به نوټس جاری شوی دی او پینافلیکس لګېدلی وو ورکوټې شان دی بار یو بل بورډ و چې تاسو دا پینافلیکس کاغذ ول استعمال کړی دی او بل خوا ته پرون تاسو کتلی یو ویډیو راغلی وه چې چاسدا کې فایرنګ وشو او هوم ډپارټمنټ پورا صوبه کې اسلحه بار رئیسو باندې پابندی لګولې ده فایرنګ خو لرې خبره لایسنس دار اسلحه به هم باندې روباسې اوس پورې د پولیس نه څه اطلاع نه راغلی هر څه پریکارډم پراته دي او بس موږ واورېده چې سلا رضا وشوه روغ وشوه معامله ختمه شوه هغه سیزونه فایرنګ هغه اسلحه هلته پر ریکارډ دي ګوایان په سونو خلک موجود دي په موقع باندې او بیا هم چې کوم دی د هغې هم مثلا ما هغه ده چې د یو چې کوم بنیادي جومات دی لکه حقیقت نه به سترګې نه پټو فرض که د هغې چې کوم ایجنډا ده د پی ټی آی طریقه کار دی یا په هغې باندې کوم تورونه لګولې کېږي کوم کیسونو کې ملوث دي هغه په خپل ځای باندې خدا ده چې په خیبر پختونخوا کې پی ټی آی یو قوت جوړ شوی دی اوس د یو سیاسي عمل نم تیریږي لګیا دی او اوس هم ټیک ټاک ووټ بینک شته د پی ټی آی هم دا حالات چې کوم موږ عام کارکون ګوري د پی ټی آی نو ټیک دا په میدان ته نه راځي آب هغه شان د خپل بېچینۍ اظهار نه کوي احتجاج به نه کوي خو په زړه کې خو مرور دی که نه بالکل دا په زړه کې خفګان شته. تاسو ګڼئ چې د مشکل وخت کې هم پی ټی آی خپل کمپین ښه برابرو چلو نه اغه ته پوکا چرته مې داو شه د نورو نه کمپیریزن د کمپین چې کومه طریقه راغوره د پی ټی آی کته سو کتی دی په سوشل میډیا د ډیجیټل د کوم میدان نه پای کې خوای غټل دا بالکل ا چې موږ ته لګ د لاول چې کله انتخابي نه ها چې کوم د کرواغه سې شو د دغه نه د الیکشن کمیشن چې کړه د بیٹ نه خواغسته نو یا دا چې دا بوس سوالونه برابر پورته کړي چې دا بوس سکی تاسو یقین وکړئ چې په دویم ورځ باندې چې په چېرته په غریس کلی په هلته یو کس ناست دی پی ټی آی ته خپل کینډیډیټ پته ولګېد امیدوار د هغې سوشل میډیا دومره تیزه را چې هغې ولې باقاعده یو ایپ جوړ کړو ویب سایټ یې جوړ کړي په ما یو کلیک باندې هغه ته پته لګي چې بھائی زما په حلقه کې چې کوم د قومي اسمبلی امیدوار طارق صاحب موږ سره یو سویپر و ایسره ملاقات وشو نو ما د تپوس وکاسې چې ووټ به چاله ورکړي خیر دا چې خپل یو پولیټیکل پارټي ده نو هغه د دې پارټۍ پی ټی آی ذکر وکړو ما اصل او بیټ نشان نشته هغه ته دام پته وه چې زما صوبائی حلقه باندې مرچکی نشان دی او غټ نشان زما باول دی لکه هغه ته دومره اندازه وه چې زما امیدوار څوک دی یو سویپر نه هم دغه خبره کوم فهیم خان چې لکه اوس فرق عام تاثر خو دا و چې یاره لکه د بیټ نه خلاړه او دا به لکه د پی ټی آی ووټ چې کوم دی هغه 40% یا 50% را متاثره کوي خو زما په خیال ستاسو خپل خیال دی زما خو په نظر باندې یو 30% ملټیپلای شو چې کوم دی نو سیوا شو سیوا شو بلکې دا غي ډیر زور نه واغسته بس بیا غي کیوریسټي هغه تجسس نور هم سیوا شو چې را زما چې کوم دا تاسو جلسې کتلې مې لګې ډېرې ته بند ماحول کې هم د کرک جلسه او شوا شر افضل صاحب د لکی مروت نه ریلی روانه کلاودی خان ته او رسول د شپې وخت بالکل بیا غي نه پس مونږه ملکند سایډ وکړه مردان کې تینګ عاطف خان صاحب اوس پر مخ ته نه راغله خو جلسې او ثوابه کې چې سو شو بیا بهتره دی گزاره کوي
پدې حواله سره پیټي د لیول خونه دی ګور فهیم خان لکه اوس چې کوم د انتخابي طرز عمل دی یا چې کوم انتخابي مهم دی داغه فارمټ ته بلګو اوس بدل شوی دی ما تاسو وی چې هغه یخنی موډه راځتا یو هفته لاړه او په خیبر پختونخوا په میدانی علاقو کې چې کوم د دړکیم یو د خو په هغه وخت کې چې کوم د پی ټی آی چې کوم غړي دی یا داغه کوم کارکونان هغه ته پیغامات رسیدلی دی هغه مهم هغه وخت کې په کور کې ناشته دی آتا پتہ لگی چې زماره پارٹی د مشرانو سي ایجنډا دا داغه عمران خان دغه چې کوم لیډر دی چې په جیل کې ناشته داغه په اے آی چې کوم انټيليجنس باندې داغه د اواه سره د هر یو چې کوم امیدوار داغه پیغامات ریکارډ شوی دي تاسو اوس موبایل ګلاوګه تاسو براشي خپل حلقه ته خپل حلقه کې چې کوم ناشته ته اعتبار کې سر ناسو ما یوټیوب به ګلاو کوم ټک چې کوم د عدالت چې کوم طریقہ د تیمور جګړه میسج را اشتهار راځي دا چې کوم ارتفیشل انټيليجنس دی چې به یو سړی دی هغه په اعتبار کې پی ڈی آی ولا کوم امیدوار دومره تیز دی تیز سن زما په خدا تاسو کوم یو خدای سره زما کې خبره کوي ټیک د پاغه باندې هغه شان مکملونه شو چې مقاومت مې دا شو د خپل قوت مظاهره کړی دا خو زه غنم د ټولو موثر هتیار چې کوم دی دا مهم ده پر هغه ډیجیټل میدان دی او په ډیجیټل میدان کې زما په خدا وسه پوري دا نور پارٹیانی چې کوم نظام چیر په میلیون باندې ډېری ډېری پیټی آی ډیجیټل میدان دی تاسو میدان خبره کوي لکه خو خبره بل بل پاټو باندې هم کو دو جماعتونه دا کلیم چې اویبا حکومت جوړی یو دا پیپلز پارٹی او بل دا مسلم لیگ نون خیبر پختونخوا بلال بھٹو زرداری خوراغ خو مسلم لیگ نون بالکل نظر انداز اکڑا نظر انداز اکڑا او ک زے ورتا نخکاری یوڑے شند میں نپس تاسو ته پروگرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو الیکشن اپڈیٹس 2024 کې مونږ دغه انتخابی سرگرمیانو باندې خبره کوو مونږ سره سټوډیو کې موجود دي سینئر صحافی پیښور کې د هم نیوز بیورو چیف طارق وحید صاحب او دې وخت کې مونږ سره ټلیفون دلارې پیښور کې د جیو نیوز سینئر کارسپونڈنٹ سینئر صحافی رسول داوڑ صاحب موجود دی او څنګه طارق صاحب د دمې ناول د سیکیورټی خبره وکړه نو داوڑ صاحب سره خبره کوو چې د جنوبی اضلاع کې صورتحال روان سره داوڑ صاحب ډېره مهرباني داوڑ صاحب دا څه روان دي پر ډی خان کې حملې کیږي لګیا دي پولیس والا په خوب کې وجلې کیږي بیا التا کمپین چې دی زیاتره ځایونو کې سیاسی ګوندونه کمپین نشي چلولې خو نن مولانا صاحب جلسه کوي لګیا دي جنوبی اضلاع صورتحال څه دی یقینا شکریہ فہیم جان صورتحال خو هغه شان نه دی چې کوم د الیکشن د پر پکار وی خو څنګه چې تاسو ته پته ده چې پر روان چې د کوم الیکشن دی په دې کې مین ټارګټ یا مین چې کوم دښمن دوی غړي د ملټنس ارګنایزیشن دا د دوی د پر فورسز دی او پولیس دی دوی فرست پرایورټی دا غي ټارګټ کول وی او د حق له سره کیو ټی پی هم او د نور چکم ګروپونه دي کلدن تحریکونه دي دغه بقاعده ویلي دي سوزلا ریټن کیم ویلي دي موږ سره په خبرو کې ویلي دي چې زمون چې د کوم روان 2024 الیکشن دی د دې په نه حکول یا د دې امیدواران په نه حکول نه دي البته یو سو واقعیا د څه کوشول چې پای کې لکه اوسه پر 15 اف ای آر هم په 13 میاشت کې جنوري کې درج شوی دي په خیبر پښتونخوا سی ټی ډی کې چې پای کې امیدوارات په نخښه شوې دي خو هغه اوسه پورې کریم ذمہداری نه ده خسته البته د بجاوړ د یوې حمله حواله سره ذمہداری راغلې ده چې هغه حمله ذمہداری داعش تر طرف نه راغلې ده ایس ایس طرف نه خو په مجموعي توګه په قطعه سطح باندې د الیکشن چې کوم پروسیس دی د دې خلاف چې کوم ملټنټ ارګنایزیشن دی د تټګاری کلی دا ویلي دي چې موږ د سپلای نشته چې دا په نخښه خو البته نه دې لپاره چې کوم پولیس تعینات ته سکیورټی لپاره هغه ضرور د دې په ټارګټ باندې دی او هغه ته دمکان هم ورکړی دی او په هغه باندې خطر هم شته حتی کې د الیکشن په شپه هم شته او هر ټیم شته خو دوی ځکه چې دوی ویلي دي کلیر کټ چې موږ چې کوم دښمن دی فورسز او پولیس تی لهدا به موږ په نخښه کوو نو دا یو تریټ شته چې ان کې خدای مکه چرته په یو پولینګ سټیشن باندې تعینات پولیس باندې مټه کوشش نیول تکي بیا ووټر چې کوم دی هغه هم افیکټ کیږي او په الیکشن باندې هم اثرات غورځول کیږي دغه د وجه سره خو البته ډایرکټ ریټ الیکشن پروسس ته
نه دی راغلی او تاسو څنګه ذکر وکړو چې دغه ووټر بیا لګیری کې هم دی وخت کې انتخابی مهم څومره متاثره شوی دی ولې چې الته کې محسن داوړ صاحب باندې هم حمله شوی وا او ورسره ورسره د دی وخت کې کوم زمګ جمعیت الاسلام مشر دی مولانا فضل الرحمن صاحب دا وی کافله ټارګټ کړی شوی وا بیا اوی تا الرٹ هم جاری شوی ہو نو ال تکی صورتحال سے دے آیا امیدواران هم ځان ساتي خصوصا دا باجوړ دغه حمله نه پس یقینا امیدوارانو ته خطرې تریټس الرٹ جاری کیږي د سکیورټی طرف نه هم ورته ویل کیږي تاسو خپل ځانونه وساتئ او بل دا دی چې چونکه مخکې نه الیکشن کمیشن ته پولیس ډیپارټمنټ طرف نه ویل شوی و چې لکه موږ سره دومره سکیورټی نشته تا ورې دلی وی اوس پېښور پولیس هم بقاعده دا نوټیفیکیشن بلکې ټول خلکو ته ویل چې څومره امیدواران دي چې تاسو ته موږ سکیورټی نشو درکولې تاسو ځان سره د پرایویټ کمپنیانو رجسٹر کمپنیانو نه کسان هایر کړئ خو البته موږ به الیکشن چې په ورځ باندې تاسو له سکیورټی درکو خلک یریږي چې کوم امیدواران دي یریږي کمپین نشي کولې دغه مثال به دا درکم لکه اوس محسن داوړ باندې چې حمله شوې ده اغه نه پس اغه د خپل کلی نه بهر چرته چمپین نه دی کړی کور نه دی راوته البته چې راځي صرف کور ته خلک ورته راځي او هلته کمپین کیږي داسې نور چې څومره امیدواران دي نه صرف وزیرستان کې بلکې په جنوبی اضلاع کې خصوصا دا تر ډېر زیات دی مولانا هم چتلې وو نو اغه د لپاره فل پروف سکیورټی انتظامات کړي شوی وو پولیس الرټ وو لارې کوڅه هر څه ورته برابر کړی وو خو بیا هم تریټ شته ځکه چې اوس که پېښور غوندې ښار وګوري په دې کې د دلاول نه علاوه ما خیال اوسه پورې قومي قید دلته نه دی راغلی چې دلته کې غټه جلسه وکړي یا دغه وکړي نو دا ټول هغه د تریټس وجوهات دي چې څومره لیډرشپ ته هغه یریږي او دوی ته پته ده چې موږ په نخه کېږو بل سټرټیجي ملټن دا جوړه کړې ده که تا په نخه هم کې نو هغې کلیم نه اخلي ذمهداري نه اخلي نن سبا نو اوس لکه پرون په پولیس باندې یوه اټیک چې وشي د هغې ذمهوري هم نه اخلي باوجود د دې چې هم د دوی د اکاونټس نه سیزونه شیر شي او دکه د خوښۍ اظهار پ کېږي او ووایي چې دا حمله شوې ده او یاد رهې په دې علاقه کې فلانې ګروپ فعاله دی فلانې ګروپ فعاله دی نو انډایرکټ دوی ذمهواري اخلي ډایرکټ ذمهداري هم اوس لوی پرېښې ده د یو سټرټیجي لاندې پته نشته ولې نو هلته طرف نه هم دا یو مسله روانه ده داوړ صاحب موږ سره سټوډیو کې طارق وحید صاحب موجود دی اې دنه سوال کول غواړي داوړ صاحب سلامونه رسول داوړ صاحب دا راته وایي چې دا کم پیښو تاسو ذکر وکړو په د محسن داوړ شو د مولانا صاحب په قافله باندې فایرنګ شو قافله خو نو په ګاډي باندې فایرنګ شو او هغه په کوم موجود هم نو دا شان د باجوړ پیښو شو دا څومره چې پیښو شو تاسو څه غنئ د دې په شا باندې سیاسي محرکات دي انتخابي محرکات دي کنه دا هغه د ترګری چپره کوم چې د 2021 نه شروع شوی او اوسه پورې مختلف اړخونو نه مخ ته راځي او مختلف شکلونو کې مخ راځي آیا دا د دې محرکات کوم دي سیاسي او انتخابي دي او کنه دا هم هغه زړه چپا ده تاسو څنګه غنئ په دې دا بشتر سیاسي دي هغه چې کوم د ملټنټ د طرف نه کوم تھریټس دي هغه مخصوصو پارټي مشرانو ته خو سټیل شته لکه اوس په پی ایم ایل ان کې مثال یو دوه کسان دي چې په این پی کې دي نورو کې دي هغه دوی ته ویلي شوي دي خو نور چې کوم دي سپیسیفیک یا د غټ ملټنټ ارګنایزیشن د طرف نه لکه ټي ټي پی د طرف نه د سه اف د ریکارډ موږ سره شیر شوی دي چې را موږ غنی دې په نوښت نه حقو خو البته زیاتر چې کوم دي په دې کې سیاسي فواید او حاصلولو لپاره هم شته او نور هغه چې موږ ذکر نشو کوي هغه هم شته او دې علاوه صحه ده پورې لکه دا هم شته چې د ملټنټ یو ارګنایزیشن نو کې خو بل وو کې لکه اوس مثال د بجوړ حمله ده چې یو امیدوار په نخښه کوي نو د هیڅ د موري واخلي نو دغه شان صورتحال دی یو طرف ته صورتحال نه دی چې سړی وای چې را یا دا اړه ته یا دا اړه ته صحیح ډېر مهرباني رسول داوړ صاحب پرېښ صاحب دا وجه دا چې نواز شریف صاحب صرف مان سره او وخت مونږ سره کمې ده خیر بریک اخلو او بریک ته واپس اوځ بیا خبرو کوم چې اخر نواز شریف صاحب یو جلسه په مان سره کې وکړه یو جلسه په سواد کې وکړه او دا غوی لور مریم نواز یو جلسه په اپټاباد کې وکړه مسلم لیگ نون نور دی خورا نغه او نه ملکند کې چې د بلخ ولاړل سکیورټی هی مسله وا نو بلاول سنگ ډی خان تلاړ سنگ هغه په خبرته دوه پیر راغې او سنگ هغه بیا چتراله پورې لاړ یو ډېر شند مینه پس
الیکشن اپڈیٹ 2024 کے یوزل بیا ہر کلے منسرا سٹوڈیو کے موجود دی طارق وحید صاحب دا بیرو چیف دی دا ہم نیوز پشاور. طارق صاحب, نواز شریف صاحب ننہ وزیر اعظم اٹا کلے شو دا ٹول اخباروں مطابق ٹولو کے اشتہار لگے دلو چاہے وزیر اعظم دے الیکشن بٹی تو سبانہ بل سبا کی گی خوئی وزیر اعظم کا نو دے وزیر اعظم صاحب دا پنجاب نہ باہر صرف دغه دو جلسے کڑی دی یو ایپٹ آباد تر آگے اور یو سوات تا نہ بلوچستان تلاڑا اور نہ سندھ تلاڑا دے دمرا کانفیڈنٹ تے چیاو بس زما دا پارا پنجاب ڈیر دے زبال تا نخ پاسانے باندے 133-134 سیٹوں نو باسم. ویم خان لگا بطور سیاسی جماعت لگا ٹک دا اعتماد یا غی ای لچا اعتماد ور کڑے دے ٹک دا دام یو کی چاول ور عوام ور کڑے چاول ور کڑے نور حلق ور کڑے دے داستا تو خبر سی دے جڑ ډیر زیات پور اعتماد دے دا غا چکم باڈی لینگویج دے عوام دا وزیر اعظم پشانتے دے څنګه چې پورٹری کی کې څنګه چې تشهیر کی کنه دا سکی کی چې بی بس دوباره غدا ور روان ما جوړه دا غصه ير وخت دا دا کړو خبیا تندیم را چولی د خیبر پختونخوا په تناظر کې خبر وکړو نو لکه دلته ډیر خمو قواد مسلم لیگ نون د پاره لکه چې کم یو غټ زپل جمعه چکنه پی ڈی آی هغه امنند میدان نه بار کړی شي بالکل میدان د عوامي نشر پټه را پاره جمعیت علماء اسلام د پاره پټه پټه را پاره ډیر سودمن خواري ولا پکار وخت کم ملاو شو خواري ماغي شانتونه کړه مسلم لیگ نون چې کوم تاثر دی بلاول خو کوشش تاسو په خپل کوشش وکړو هغه نه مخکم دورې او انتخابي جلسې موکړي یو خپل سیګنیچر دلته وکړو چې به یو پریزنس شو کو نون لیگ چې تاسو خبرو کړو دا که سواد خو زموږ مخه امیر مقام سره راوستي دا خپل ذاتی چې کوم انټرست دی هلته کوم دغه دین هغه پر اوسه خامخا چې به مرکزی لیډر مې راوستي او بیا د پارټي د لیډر هلته خامخا په انتخاباتو کې اثرات وي ایبټ آباد یا مانسهرا دلتا دای خپل انټرست لري صحیح ایته پته زموږ دلته پاکټ شته نو کله موږ انتخابي جلسو کې دا دوه د دې مختلف محرک ابم کیپټن صفدر د وجه نه کیپټن صفدر سره پکې د داشن پکې دای خپل نور زاړه ملګری دي دغه په مازه کې هغه تنه هغه ته منډه ته ملاو شوی دی نو دغه دا چې ایو بچرا شه دغه پکې د نور مو کې کار پکې نورو کې موږ ته سټونه میټونه ملاو شي خو خیبر پختونخوا حواله سره که تاسو غنې چې د پنجاب کې د ګین وای غره میټرو روانه او دا گرین بس ته او دا د موټر وای دا خو تاسو زه غشمیرو کې چې نن لیک چې کوم دوه درې د ادوار تیر شوی دي دلته موږ تاسو شماره د یو موټر وینې علاوه خو د موټر وې په شام چې کوم محرکات دي اخو هغه انټرنیشنل چې کوم د وست ایشیاس کنیکشن او بیسیکلی ا موټر وې خو شروع شوی د مشرف په دور کې وکړ مشرف په دور کې او بیا دلته لګ دیو چې دامه په خور تر رسول دلته موټر وینې علاوه یا یو کډنی هسپتال د نواز شریف چې کوم په سواد کې جوړ شو هغه د فنکشنل دیو کنه پتہ نه چې څه چلی کار کې بالکل دین ای راو ماته سخکاری نه داسې ای هو مانسره کې دا ایرپورټ اعلانو کړي خان کې هم تیر ځل لکړو او بیا اعلانو نه ملانو خو اس ډیر شوی دي خو په عملی توګه باندې نون لیک چې کم دینو مختلف ادوار چې رشي نو خیبر پختونخوا سره هغه شاندې سي مساویا نه چې کم سلوک دی هغه شاندې نه شي د حقوق ډیر مسلې زمنګ نت هایډر پروفیت چې کم غټه مسله چې کم د نون لیک په خلک به اکسپټ کوي نه د بده او دغه نو فرض کدار چې بیت لکه یو یا خو ته په ذهن کې دا جوړ کی چیرې بس دا خیبر پختونخوا خلک دي دا نون لیک سره دا د پیپل پارټي سره دی پی ټی آی سره دی عوامي نشر پارټي سره جی وای سره دی او موږ دلته بیا خو ته سیاسي جماعت وډه داوه مکوا دا مرکز نه بس د پنجاب سیاست کوا اول ته چې ادارې پنجاب یو جماعت یو کنه ته چې قومي پارټي ما نو بیا په کار چې ستا په بلوچستان کې جلسه جوړو سي ستا التم ستا موجودګي په سند کې وي او په پنجاب کې خدا دا خو تک دا تاثر په دې انتخاباتو کې عجیب غوندي دا تاسو جوړوي دا غي هغه تاثرات دا غي هغه باډي لینګویج د پاټه چې کوم موډ دا سخر چایي د خبر پښتونخوا په کلمیان نه وستي دا چې هغه کانفیډنس دی او کانفیډنس هم دی او سره سره دام دی دا ير تر خم دی چې هغه موږ د ډیر منډ تړو او موږ سره دونه وخت نشه کوم ډیر چې شو موږ د خبر پښتونخوا نه داسې سره وټونه نه ملایي دا سمره سره نه ملایي سر نو تاسو ذکر کړو سوات تاسو ته نو خار یادي چې دلته پیټي حکومت او عمران خان صاحب وزیر اعظم او دلته کې احتیاط ولی سبا سیټ او ایستو چې کله کرونا کې الله دیو بخي جمشید صاحب وفات شو زمینی الیکشن بیا په ثوابه کې بلدیاتی انتخاباتو کې مسلم لیگ نون سیټ او ایستو بیا مانسرا ہری پور ایپٹ آباد او آلریڈی آغاز خپل گڑی او دا شانگلا بیا وسرا سوات چترال کې شاید صاحب دی وخت ډېر پتہ ما دی آی ته ابل غالب نوشی صاحب فون هم کړو چې سیټ بوبا سه نو یرا د سکیورټی ته اوستل لګي نه د سکیورټی نه زه د غنم دا خبر راتلم لکه دا مختلف محرکات یو بنیادی چې کم غنم پدې کې په خیبر پښتونخوا کې د قیادت ډېر زیات فقدان دی تاسو غنې د دې ټیم کې د مسلم لیگ نون چې کم لکه ته موږ ته مخ وایو یا فیصل سوق دی امیر مقام امیر مقام چې کم زګره
خپل کلی کې ناست خپل کلی کې ناست خپل انتخابي مهم چلی خپل حلقې مهم چلی دلته کوم نور د دې ځاړه ملګری هغه څه ټول خپه دي ټول خپه دي ټول خپګانونې څوک بلکې مهتاب عباسي غالبا چې شامل شوم د پی ډی مهتاب عباسي صاحب د وخت کې آزاد ولاړ آزاد ولاړ مهتاب عباسي ته او ویل کېږي چې دا به پهل ځلی په سلور الیکشنو کې پنځم ځل چې ابا تیرا گرانی منتخب کېدو د پاره د مهتاب عباسي صاحب لکه دا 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 مخونه د مسلم لیگ نون ډېر تکړه خلک په مردان په سیمه کې په سوات کې چې کوم د ډېر شنو منځ سیبل تکي او په کرک کې وند ټیک ټاک پاکټس دا د مسلم لیگ نون په قبایلی سیمو کې باجوړ کې په باجوړ کې شته خو لکه دلته دا ده چې یو خو قیادت فقدان یو کس دوا چې کوم دی مرکزی لیډرشپ راټینګ کړی دی کوم مقام هم دی هغه چې تر شاه جی ګل سه پورا پارٹی پکې زم شو خیبر تر راشد خپل د صوبې چې کوم قائدین دي مشران دي کوي به تاسو مسله صدا بھئی ما دا دلته ووټ بینک په کار دی تخپل تشیرو کا موږ به حکومت کې راځو په خیبر کې کار کوي کوټه ته لاړو الته شمولیتونه مکرل خو پیخور تر نه غي کاپټن صفدر صاحب پیخور تر اغلی مو سخه سیګنلز نو ولچې 50 کسان به شاملو مالې بر اعظم زما په خد نون لیگ چې کوم سيناريو جوړ نن په بلوچستان کې چې کوم دی نو ټیک د راغي مفاده شه راغي چې کوم مینجمنت دی اپ په بلوچستان کې کوم دلته ونه شو دلته ونه شو دلته ممکن نه ما د سوې چې یو میدان ته سړې پرې یار دالو بزنه شم غټلې اځ سره منډه تړوم ته نه سره ځای کوم لکه پښتونخوا هغه ته اډو ښکاری نه هغه بالکل پرخي دا او هغه بنیادی رہی په شابه ما ته سوې چې دا اوس الیکشن خو وس راغې دای نه مخکې دای هله زری سره ای تنظیمی س جلسی کړی دی دغه انتخابی عمل چې کم دی دغه لیډرشپ کسان ته خفه کېدل دوه درې ګروپونه به جوړ شو بل پس دغه و بدره د بیوی مرکزی قیادت واغی سم مداخلت ونه کو چې به تاسو دای راي وځي شي انتخابی مهم به چلو دوه غټ چیلنج را پیښته موږ به مهم چلو دای د پرغی س ستړي ایون دا غوی د پیښور جنرال سیکرټری رحمدل نواز صاحب هغه جی وای کې شامل شو او دا غوی غالبا پی کې 73 نه امیدوار د پی ایم ایل ان هغه سرندر ک جی وای تا او دا ان امیدوار غوی کې نو چې موږ ورکو تاسو دا فهم خان تاسو دا اختیار ولی خبر وکړه لکه پوتنشل شته او بالکل مسله ګور اختیار ولی ک ال ته غټلو په دونه سخت حالاتو کې چې ال ته تصور هم جان شو بالکل هغه غټنه نه ای کی دا خپل شخصي ووټ ایون په خبر کې دلته چې کوم دوه حلقه پی کې 8 دوه پیره ارباب وسیم سره غټو هغه نه مخ کې دا غوی خرچ کوم هغه غټل ګور لکه دغه سیده چې هغه تنظیمی چې کم ټیم کې دغه شخصیات تکړه کسان ته دا کړی دای مرست لري کړی د پټي بیک اپ وسره نه خپل سیټ وست لري خپل ځان مشکل حالاتو کې مشکل حالاتو کې میسر او بیا ته اوس ماحول ضروری او لګره هوا راول وزید ته خو د پاکستانی سیاست خدا کنه چې وی هوا کم طرف ته نه چې هوا کم طرف ته نه هغه طرف ته بیا شخصیات هغه طرف ته د خلکو هم ډیر خلک پکې یو ټوله پکې داسې چې ګور چې وی دا خلک راځي په حکومت کې نه آیا ونه نه چې دې سره مرسته وکړي که څوک دې دغه لپاره خو د نون لیک چې کوم دې ګورم چې راغی په خیبر پښتونخوا کې هغه شانتي دلچسپي نشته دی ټول فوکس کوم نه پنجاب دی نقصان بکې دا نقصان بکې تاسو په سٹارټ کې خبر وکړي چې وی دا دغه یو قسم ده کوم نور د دې مخالف قوتونه دي خصوصا خبر بوک د پی ٹی آئی کا فرض کا په مرکز کې نون لیگ راغه او داسې امکانات غاری چې بیا وزیر اعظم سره او دا خبر پښتونخوا دغه شانتي بیموره به پلار نون لیگ پرې خو دا چې بیا دغه هغه الیمنټس هغه عناصر چې موږ هغه بل ته نورم وده مومي او هغه د مرکز د پاره او دا مثال زموږ د پاره د 2013 الیکشن هغه نه پس موجود دی چې د ترکیه په کې حکومت کا فرض کا حکومت د پی ٹی آئی نه هم وی خو کله دومره مضبوط پوزیشن کې رااله دغه نور ایم پی ایز رااله او کارکونه موجود نه غد مرکز ته پاره مسله جوړه یو بیان هم نواز شریف صاحب ورکړو پښتنو حواله سره چې ډېر په وقفه خلک دي او دوی د بیماری دلته نه راغله دا غنې چړ کې خفغان دي چې ولې دوی پی ټی له ووټ ورکړي نو دا د چې لکه بیان ما مور نه مې چې را داخله غو دې لیول لیډر دا خبره کوي بل لا ته خبر کول طریقې کنه خفغان اظهار چې کوم په بل طریقه باندې کوي خفغان ریسپیکټ پکاره جاو دا خلک ووټ ورکړي بس ټیک ته دا وي دا منډیټ یا دوکشي وي دا یو لفظ نه دوکاسه پنجاب ووټ ورکړو هغه ټیم پنجاب باندې دوکشي او بل دا چې لګه و دې عمران خان چې کوم خیبر پښتونخوا لا راوستل دا غسر سونه چې کوم نه مشران دی هغه په اشرافیه کې او په مقتدر هغه ټول د پنجاب ټول د پنجاب دا غسر سونه لا کړی هغه چې ول پجاس کې جنگیز ترین ور سره او هغه علیم خان ور سره او عثمان ګلزار دا کم دی دا کم خلکو دا خو دغه داسې یو تور هچون کې په 2013 کې لول دلته حکومت راغله نو هغه دا تاثیر وکړي چې وای دا عمران خان پښتنو نه راوسته خیبر پښتونخوا نه راوسته ها کراوستم دی بای تل تراشه په طریقه باندې خبر وکړي چې بای تاسو آیا مطمئنه تاسو را دوکه وشو یا تاسو چې کوم شنه باغونه وکړي یا بس ټیک ټاک وي ته ورک د لمال ما راګه ما راګه بای چې سوا دکړې نه پورې کړې زېله پورې کومه
ما ثابت کړي خیبر پختونخوا منډیټ ورکړو تاسو د وزیر اعلی کا سره مثال چې ما په پنجاب کې څنګه کړي خپل منصوبې مې تر سره کړي تر مې درکې دغه بز تاسو په خیبر پختونخوا عمران خان سره وادي کړي تاسو غل ووټ ورکو مال موراک مقرره کې زتاو ثابت ومه دا یو تر کور خدا دې چې بي بيوقوف او یا تاسو راوشه دا او دا بیان به دا غوي خلکو لپاره مسله کې چې امیدواران ولاړ دي ډیر زیاته مسله کې ډیر زیاته مسله امیر مقام صاحب دا دې چې ما خو کړي چې را بیان مخ دراغ نو ما د صحافیانو په محفل کې نه سمې چې هغه سلګ دې ووټ بینک دی نه مسلم لیگ نون یا امیدوارانه ولاړ دی څو ټکه دي چې هغه متاثر شي څنګه چې په دې موقع کې په دې حساس موقع کې چې کم دی چې څونه سیاسي د ګوندونو مشران یې ډېر احتیاط پکاره اوس پرون کتا سو واقع او چار صدې والا دغه معمولی چې کم دی نه د کمزوري دوه خدا او چرته نه سیس خطا شو پوره پټه باندې پټه باندې اثر باندې هغه خو غالبا چې دی ان پی اوس پرون نغښه صفاقي لګیا ها نه نه ټول راز ای صفاق لګی ایمل ولی چې کم نه کافی ده پر کنټرول هم کوګا نه خو پتا دې سیس کې لګی دایته د 10 نازک وخت کې داسې ودن سیکنډز هغه وایرل شو لکه ایلو د شپې لیټ واقع شو او بیا 12 بجو پورې هغه بیا اور رګول او نو دا چې بده دا کې کوم سیاسي لکه نواز شریف خو بیا د مرکز او دغه لیول لیډر دی کنه خو بیا ډیر احتیاط پکاره ده الفاظ په انتخاب کې پدای کې او بیا دا چې بي ته چې کوم د پمیر باندې راخلګ راو چې بي تاسو چې کوم د ما د لدا کړي دا کړي ادم کول غختل خو تاسو مال مقرانه کړه تاسو پی ټی ای لو کړه ما بدا کړه ودا کړه د نورم تر کې کې ما خدا توقع لرل چې دا بدرې در وزیر اعظم دا شی او دونه په فرصت کې وخت یې رکړی دی په بهر نه د ډیر ست سوچ به بکړی او ډیر خو لا پخ ما هغه په انداز کې او بلای کې سره او تاریخ د پیپلز پارټي مهم ټیکتا بلاول صاحب کوشش هو او راغ جلسې موکړي خو ته ګرنه چې تیار وو خیبر پختونخوا د پاراغه رښتیا خیبر پختونخوا کې سیریس ته نه ما چې څومره اندازې لګولې فهیم خان نو اخی سنجیده وو خو وخت سره هغه شانتي ملاونه شو نو ګټه دې ګوره ته پیپل پارټي هم ټیک ټاک پاکټ شتا د 13 تقریبا 2.5 درې کالونه د دې په خیر وروړه کې صدر نشتا قائم مقام روان دي دغه دغه مسله څنګه چې د نون لیک مسله دا شان او بل دا چې لکه صدران کې دې صدر نه ډیر شي صدرانی او ټول دي هر یو کس دغه لیډرشپ چې ما سمره نږدې نه غتلې کنه نه هر یو چې لیډران یا کم دغه چې کوم فیسز مخونه ښکاري یار زما زرداری سره تعلق زما بیل البټو سره زما فریال کر پکې لکم دی لیډران پکې زیات دی او فریال تنپور سره تعلق دین بزو په پاټه کې انما دانه چې بوی د پاټه د پرمختګ د پاره اغه د خلکو ژوند ته د اغه د تر رسول د پاره تاسو افورتس کړي سستړي دکړي اغه نه زما جی مرکز کې فلانکی سره په سند کې مې فلانکی سره په بلاول هاوس کې مې دې سره تعلق ته بزو په پاټه کې موجود دی بزو کب مرات راځي نه ما ته بلای خو په امري توګه باندې چې کم دی ګوره د پیپل پاټه تاسو ګوره د 80s نه تاریخ وګوره د پیپل پارټي ټیک ټاک شیر په دې دا کې خبر پښتونخوا را کړو پاکټ سو ګره په ډیر کې ګره په 8-13 خو دوی حکومت کې پاتې شي حکومتونو کې پاتې شي دي دغه لکه ها بل دار چې د پیپل پارټي چې کوم کارکون دي چې کوم جیاله لري هغه ګره ډیر کم کوز داسې کیږي چې هغه بل پارټي ته سويچ کیږي کم زړه دغه جیاله دي ابا اوسم دي خفغان به دغه یو طرف ته بناستي بد رده خپل پارټي ته بوي خو هغه ډیر کم کوز چې کوم د خپل پارټي بدلی نو هغه هغه ګور ووټ بانک موجود دی کارکونه موجود دی هغه چار جم دی خو مسله ټوله غو د لیډرشپ راځي اوس تاسو سره بلاول خبر وکړم هغه څنګه ما هغه دی یو ذریعہ سره خبره کو نه کوي چې هغه توجه شته خو ټایم وته ډیر کم ملاو شو کفر کدا الیکشن د مخ کنه ډیسایډ وې یو درې سلور میشه دي سره نو رب بلاول او د دې تنظیمي تور باندې ډیر ټیک ټاک پلان په خبر پښتونخوا کې اوس نو دا هدا پورې چاغي ممکن هغه شان تاریخ سبب ګورو دا الیکشن بم تیر شي او الیکشن نه پس ولا چې دا اخي پنځه کال دی ګورج پیپلز پارټي بیا خپل ریوایول څنګه کوي تقریبا ټول جماعتونه موږ ډسکس کړل یو نیم جماعت پاتې دی بعد خیبر پختونخوا منظرنامه یو ډېر شاندار مینه پس الیکشن اپڈیٹ 2024 کے یو زل بیا ہر کلے تاریخ سے 2002 نا 2007 پورے متحدہ مجلس عمل ہوا جے یو آئی جماعت اسلامی اور مین سٹیک ہولڈر ہوں نور جماعتوں نہ ہم پکیوں ہم پکیوں بیا جماعت اسلامی 2008 کے دن بائیکاٹ ہو بار پاتی شو 13 کے بیا الیکشن ہو اور بیا مخلوط حکومت کے اگوئی شامل شو 18 کے اگوئی بیا باہر شو اس بیا الیکشن دے نو یو باہر یو دننا دے دلے بیا سے چانسہ اس تلے جماعت اسلامی سیز دکڑی دی چې پارلیمانی سیاست تب سنگ ازو خدمات ډیر زیات دي کوم د آغوش خدمت خبره کو ډیر زیات دي خو پارلیمانی سیاست کې همیشه لکه کمزور اخکاری
بالکل تاسو کوم خبر وکړه د غلطیانی کړی دی جمعه اسلامي او سو پورې که تاسو ګورئ یو هغه سټریټ پاور چې موږ زیاته دا هغه جوماتونو کې دی چې هغې کې د هغې ټیک ټاک سټریټ پاور موجود دی. اوس هم جمعه اسلامي که یو تحریک چلول غواړي نو زما په خیر که د شپې اعلان وکړي سهار هغې کارکون چې کوم دی ولاړ وي په هر ځای کې د خیبر نه والته ته کراچۍ کارکون به کمیټډ به کمی موږ چې اوس کومه خبره د پی ټی آی کوله چې اوس داسې جوړه شوه دا چلن دا خصوصیت چې کوم دی په جمعه اسلامي کې د پخوا راسې موجود دی. خو دا ده چې دا کم تاسو د جمعه اسلامي چې کوم خول کې بنده ده دا هغې نه زما په خیر اوسه پوره هغې زده کړه ونه کړه تاسو ونه کته چې کله به د پی ټی آی حکومت آئی کې هم د جمعه اسلامي د قیادت شخصیات به نه وایو د هغې چې کوم هغې بیانات د هغې پالیسۍ مبهمې وي د پی ټی آی د پی ډی ایم حکومت چې راغی پای کې چې تم خانه تم خانه او تم خانه زخه یم که نه څه درمیانه لاره چې بھائی چاله خو سپیس ورکوه اوس که په دې وخت کې هم راشي چې بھائی نه دام ټیک نه دی دام ټیک نه دی ها البته اوس یې د پی ټی آی سره چې کومې بندیزونه راځي یا کوم دغه مقدمات وکړي بھائی باندې خپل دا کړی هغه یو اصولي طور باندې یو ښه عمل دی. خو موږ کتلې چې یاره دی اوسه پورې دغه ماته یو خبر را یاده شوه دې سره تاسو چې خبره کوله چې د 2018 الیکشن وشو نو هغې کې بیا د جمعه اسلامي یو لیډر طرفه بیان راغی چې جمعه اسلامي د خپل شکست تسلیم کړلې نو بیا پسې چا د هغې ټول هستي راویستو چې یاره دا د 80s نه والا یا دغه نه ده لکه لاهور کې او بایل شنګ صرف دوی 400 ووټونه اوس لاهور یو مین ګڼ منصوره هغوی چې شکست څه خو به د دې دغه ریشو ده دغه دوه درې یا څلورو پورې ایم این ایس چې کوم دی یا دا شی په صوبو کې چې کوم دی کسان یو چترالي صاحب راغلی او چترالي یو دې خوا او د دې نه مخکې یو دوه درې کسان نو لکه دوی چې لکه شکست څنګه ته نو دا چې د پارلماني سیاست لپاره چې کوم د هغې خپل نریټیو د زما په خلاف مشران په خپل دا باندې ګورو خو دا کم چیلنج اوس روان دی د سیاست پای کې جمعه اسلامي نه ځایږي صحیح آی او بل دار کتا سو کتی دی اغه نوی چې کوم خلق دی اغه دغه شان د زه ور کول اغه شان د ور کول اغه شان د اغم نو ورګی کنه خپل یو خول کدی او دا غیر سینیر کسان ته لاړ لکه زهرانم ډاکټر سنا صاحب کوهات کې سابق منسٹر او جمعیت جماعت او جمعیت تلاړو آی امیدوار ول ته خیر سلیکشن پوسپون شو طارق صاحب قدامون ټوله خبر اغوندې کو نو صرف پی ٹی آئی ہی منتخکاری چاہ دا خیبر نوالا تر آخری حد پورے چترالا پورے ہر یو زے کے موجودہ رہا جمعیت ہم یو پاکٹ کے دا این پی ہم یو پاکٹ کے دا پیپلز پارٹی خوڑو پاکٹ نشتہ ہوا کے دا پی ایم ایل این سے انٹرسٹ نشتہ دے جماعت اسلامی سخت اخکاری نا نو مطلب دا چی صرف دا یو جماعت تے او اغیلم سپیس نور کئی صبح سر کی گی سم صبح نو زما خپل نظر دار زرا فکر کوم چې یو مخلوط حکومت زګورما بل دا چې لکه دا واحد دومره ګران الیکشن دی په 2018 کې تاسو ته یاد شي هغه ټایم کې موږ پرډکشن کړو موږ نه چې بلکې 90% جو څومره صحافیان او تجزیه کارو چې کم پیشن ګویان یې کړه ټوله غلطه ثابت شي ویل چې دوباره چا حکومت کړ کړي نو حالانکه هغه ټایم کې لکه موږ په ځمکه باندې کتل چې لکه صورتحال یو شانتي او د الیکشن نه پس بل شانتي دې پیرې خو وسه پورې پتا نه دیږي د مزه خبردار چې کوم د سیاسي ګوندونو غړي دي ای زمونږ نه تاسو کې چې موږ وسونه سټونه اخلو مخکې خو به لکه هغې به موږ ته وي چې بھائی زموږ دومره سټرینت دی زموږ دا پاکټس موجود دي دا دی اوس هغې چې کوم دی زموږ نه تپوس کوي نو سیاسي چې کوم ګوندونه دي د هغې مشان ای ته پخپله هم پته نشته چې یاره موږ سټرینت څه دی موږ به څومره ووټونه اخلو څومره ایم پی ایس به زموږ راځي څومره ایم این ایس به راځي صورتحال داسې جوړ شوی خو په دې ټول دا کې دا ټول بدلون چې راغلی د سیاسي یا ډاینامکس بدل شوي دی د هغې بنیادي عنصر څه دی پی ټی آئی مین پلیئر دے بار کو مین پلیئر دے بار کڑے رہو اگر پلیئر چکم دے پبل یو اڑخ پانی مخ ترا روان دے اگر دے آزاد ایم پی ایر ایم این اے پتور بانے مخ راضی راضی وہ بالکل برازی کوئی ناراضی آزاد خلق بسنگ راشی ہو آزاد برازی او دغه آزاد خلق چکم دے کنا دا بستا د نرا روان یو انتخابات پ بلوز روان دی او بل انتخابات د 8 فروری نه پس کی هغې کې چې کوم دغه آزاد اراکین دي د دې په ډېر بنیادي کردار به وي اوس هغه آزاد اراکین چې کوم دی کوم اړخ نه ودرېږي کومې پاټۍ درې ورځې خو سره دغه دپاره دي چې سیاسي ګوندونو کې به شاملېږي هغې نه پس بیا هغې څه کوي او که نه شاملېږي بیا آزاد پاتې شي نه شاملېږي ځاله ګروپ جوړوي هغې څه کوي هغه مین پلیئرز چې کوم دي هغې به چې کوم دی د سیاسي چې کومه خاکه ده لکه څنګه چې مخکې فاټانه به باره آزاد امیدواران دواره ناست و بس ای به پوره گیم بدلو بل آپشن دار که فرض که دغه آزاد یا که هغه د پی ټی آی سره خپل جوړښت لري که نه دی هغې سره تړون وي او که نه وي که فرض که هغې خپل تړون برقرار وساتو ښکاري داسې نه کامه خامته هغه نه کسان یو څو کسان مسلم کی کټول نه وی یو څو عام تغیر لپاره بیا یو بل د پی ډی ایم یو بل شکل مخه تر راځي زمو په خپل خبر پښتون خو هغه ځکه چې هغه انصر کا هغه شانتي د آزاد امیدوارانو په شکل کې ګروپ راغی
او غی خپل دغه سره دغه شان تړون وساتو نو بیا به دغه پیپل پارټي عوامي نیشنل پارټي جی یو آی او این پی دا به تاسو په یو پاکټ کې نه دا په یو ټانګه کې نه مجبورن ځکه چې دغه بیا مقابله به دغه شان په جوړښت پی ڈی ایم یو بل دغه به خیبر پختونخوا کې وجود مخې ته راځي دا به یو ډیر کمزور حکومت نه بالکل آئی کې بس شک نشته داسې حکومت چې هغه اینی ٹائم بائی کې ان هاوس تبدیلی برات لے شي چې بھئی یو ټول گیم کې دا خټک سب سے کرونا کا خټک وزیر اعلی سب دی او وی وزیر اعلی ما اوسم ټول پوسټ ٹرانسفر هغه کوي فنڈز هغه ریلیز کوي دا ما چې تاسو کم کسان وی کنه نو خټک سب داو کې چیرې لګ نه نه یو بیان هغه چې ما سب 15 پور چې کم دغه دی د آزاد امیدواران ولاړی د پی ٹی آئی هغه ما سره په رابطه کې نو دی ولې مخکې نه وي دا خو د پټې خبرې دا خلک بعد کې بیا خپل کارت شو خیر ګوره په دې باندې څه خرچ هم نه راځي اوس د غم نه ده خلک به ته خامخا متاثره کې څه طریقه دا رشته ده اوسه نه ښکاري نه ما ته رشته نه ښکاري ځکه دا ده چې لږ خامخا ته به کارکون په سمانه خوشحاله که نه بھئی زه وزیر اعلی یم را روان یم بس وزیر اعلی لکه چې وزیر اعلی نو راشه د سره مرسته وکړه هلکه د سره ډیر سلویخ کسان یم بھئی نور ایم پی ایز موټیویشن چې لکه د سره راشه زم ورشه دا یو سیاسي ټیکټکس دی حکمت عملی دا چې بھئی ته خلک ایم پی ایز مر متوجه کې عوام متوجه کې هغه دا پوره خنور استاد دی خټک سے آی کو خو شک نشي یو زیرک سیاست دان دی د خیبر پختونخوا چې کم انتخابی سیاست ته مثال دا نوخار پوزیشن څنګه دی نوخار کې دا سده چې مشکلات کوم د یو میاش مخک پور مونږ ته جیر د کاغه دم دا ول در مونږ چیر سټک سے خپل دغشت وس کوم د مونږ یو هفته مخ کنا د دې کوم جلسی جلوسونه کانن میټینګز کیږي نو داسې کیږي چې پوزیشن داسې مړاوي دي اخر شانت خوان نشتا کم چی په مازی کې د پر سټک او بیا په سٹارټ کې کوم د دس کوم جلسی جلوسونه کړو دا کړو نه کو سره ټیک ټاک سترنت وس کوم اشاره مخ ته راځي چې کوم هلکی دی یو هلکه باندې ورته خان پرویز سے په قومي سملے ولاړ دی التا احد شاه صاحب خان پرویز سے خو جوړ بس خټک سے پسی واه پسی شوی او یو صبحی حلقہ ما ته رور ولاړ دی التا کی وسرا خلیق سے مقابله کوي بلکې تر واره ولاړ دی د مین سیټی حلقہ دا پس سیټی حلقہ باندې روارین دی اختیار ولی صاحب هم دی او بیا عمر صاحب هم دی او زوم هم زوم خو دی خاطر کنه بل طرف وزیر الله هم دی جوړیږي زوم باندې جوړیږي نو مشکلات شتا لکه د خټک صاحب د وینا مطابق ګوره هغه خپل دغه سره کنیکټډ دی کارکون سره ته ډیر کارونه هم کړي دا هم کړي دي خو لکه تر دې حده پورې چې کوم د پی ڈی آئی افیکټر نه دی لکه که مخکې که پر سټک صاحب که د پیپل پارټۍ نه ولاړو که د پارټۍ ووټ وکړو د پارټۍ ګروپ دغه مو نو د سره آی سره بیا د شخصي ووټ چې کوم دا د پیپل شخصي ووټ هغه به بلاو سره لکه 50% کوم وایو د پارټۍ مرسته نو 50% به د شخصي یا خپل ووټ چې کوم ولته په علاقه کې د برادرۍ اوس چې کوم د خالص مخلص د خپل د شخصیت ووټ ته هغه کم دی سوا د باغ اخلي د پارټۍ د طرفه چې کوم نوې پارټۍ جوړه شوې ده هغه څو کال ته پیژني سر پر سټک پیژني اوس ګورو چې پر سټک صاحب به 8 فروری باندې څه نتیجه مخې ته راولي دعوی اعلانات خو ډېر زیات دي خو لکه ماته داسې معامله سې ټیک نه ښکاري ډېره مهرباني سر تاسو راغلئ او ډېرې سپینې خبرې مو کړې څنګه بوې چې معاملات ډېر ټیک نه ښکاري او دا سویل وړای صاحب سینیئر صحافي دی هغه هم دا ذکر وکړو کچرے 40-45% پورے ٹرن آؤٹ او نو بیا چکم فارمولا دا اوم آغار سبا کی گی خو کہ ٹرن آؤٹ 50% نہ وڑے دو نو ڈیر گھٹ گھٹ سرپرائزز بھی اور داخل لگ کر رو اتل نو بیا با نتیجہ بالکل بدلے بھی پروگرام ختم دی اجازت را کہ اللہ پاما